که غمونه د دوران راوړل پکار دي، شاعرۍ ته لږ جانان راوړل پکار دي. ځکه چې مونږ دومره وینې زوی ولیدې، وینو زو یې سحره کړله په منه، بیا د حسن و عشق داستان راوړل پکار. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر محترم مشر کوربا ابراهیم خان شبنم صاحب، مشر میلمه لایقزاده لایق صاحب، انعام صاحب، شاهد صاحب، زما یار قیس صاحب، او د نن شاه زلمی د یار صاحب، فضل معبود د یار ډېر خوش قسمته دی. نن په دې نننۍ غونډه کې ما د سوات ټول غټ ادبي شخصیتونه ولیدل، نو زه په دې ډېر زیات خوشحاله یم، ډېر زیات خوشحاله یم چې دوی ټول په دې متفق دي. او زه سوات ته مبارکي ورکوم چې هغوی یو بل داسې شاعر وموندو چې هغه مونږه نه یوازې د پښتنو ترمنځ بلکې مونږ یې په انټرنیشنل لیول باندې هم د مقابلو دپاره وړاندې کولی شو. او دا بله خبره ده چې زمونږ ادبي هلې ځلې چې دي نو هغه څه د کورونا د لاسه او څه د حالاتو د لاسه دومره چابکې نه دي پاتې شوي. بله دا ده چې ځینې وخت کې مونږ غیر ذمهدارۍ احساس هم دی، غیر ذمهدارۍ مظاهره هم ده، او هغه مونږ کوو لکه بس په خپل ځای وکړه. خو مطلب دی چې د دې خو مجموعي تاثر مونږ ګورو نو دا یو داسې نوم دی چې د دې نه یو د مقامیت اندازه کېږي، بل د دغه میوې د خوږوالي په وجه باندې د دې کلام د خوږوالي او د تخیل او د ژبې ننداره ترې راوځي. نو د ملګرو تنقید په خپل ځای باندې وو، خو په دې کتاب کې د تنقید ډېر څه شته نه. چې مونږ وګورو دا کتاب ما ټکي په ټکي کتلی دی او ما ډېر په توجه لوستی دی، ډېر په خوند او ډېر خوندونه مې ترې اخیستي دي، او یقین وکړئ چې زه په دې ډېر فخر محسوسوم، ډېر زیات فخر. کله چې ما د برکت کتاب کتول هم زه ډېر خوشحاله وم. ما چې په سوات کې چې کوم ملګري محنت کوي، سینیر ملګري، نو هغه تخم ورو راوځي. تاسو د دې درې واړو پروفیسرانو دا چې خواته ناست دي، عطا صاحب او دینا خیل صاحب او احسان صاحب، د ټولو رای واورېده، د عطاالله جان تنقید هم واورېدو، ډېر په ښکلي انداز کې تجزیه وکړه، ټولو ملګرو په نظمونو په مقالو تاثراتو کې خپله خبره وکړه. زه تاسو ته په یقین سره وایم چې زمونږ په دې دور کې چې کوم شاعران شاعري کوي او هغه د دې دور عکاسي نه کوي، نو هغوی دروغ وایي، دروغجن شاعران دي. چینیان وایي، چینیان د هغوی یوه مقوله ده، هغوی وایي چې که ته د یو کال لپاره منصوبه بندي کول غواړې نو ته فصل وکره، نو په یو کال کې به د هغې نتیجه راوځي. که ته د 10 کالو دپاره منصوبه بندي کول غواړې نو ونه وکره، ونه نالکه. نو 10 کاله کې میوه مو کوي، لرګی به مو کوي، سوری به مو کوي. او که ته د ټول عمر دپاره منصوبه بندي کول غواړې نو په انسانانو کار وکړه. شاعران ادیبان الله تعالی پیدا کړي، دا مونږ نه دي پیدا کړي، نه مونږ جوړ کړي دي، نه څوک جوړولی شي. دا په هر قام، په هر وطن، په هر سیمه، په هر ژبه، په هر ځای کې الله تعالی دا پیدا کوي، او دا د دې لپاره پیدا کوي چې دا د ژبو خادماني، دا د ژبو امانتګري، دا د ثقافت سمبالونکي، دا د تاریخ غوټه کوونکي او خوندي کوونکي. تاسو چې دا خپل دا کوم حالات په مونږ تیر شو، د دې تاریخ راواخلئ او د روغاني دا یو شعر راواخلئ چې ذبیح به الله اکبر ویل، مذبوح به الا الله. ذبیح به الله اکبر ویل، مذبوح به الا الله. دغه قیامت ته خدای ستا هغه قیامت نه رسېدو. ما ته تاسو ووایئ چې چا دا حالات داسې خوندي کړي دي، کم وکیل خوندي کړي دي، یا کم پروفیسر خوندي کړي دي، یا کم ډاکټر خوندي کړي دي، یا کم کالم نگار خوندي کړي. په دې ډول په دومره کامیاب رنګ کې صرف شاعر دا ملکه لري چې دا خوندي کړي. دا تاریخ په دې 2 کړو کې دنه محفوظ شوی دی.
شاعر چې دی دا الله تعالی د دې مقصد دپاره پیدا کړی چې دی د خلکو تعلیم، د خلکو تربیت، د خلکو تفریح د دې دپاره دی موجودي. د ګپ شپ هم ولګوي، دی د ژبې داسې ټکي بیان کړي چې خلک حیران کړي، دی د ژبې داسې رنګ او داسې انداز راوړي چې خلک بالکل حیران شي. دی د هنر داسې کمال راوړي، داسې قافیې، داسې ردیفونه، داسې استعارې، داسې علامتونه، داسې تشبیهات راوړي چې دا خلک حیران کړي. خو د شاعرۍ د ټولو نه اهم څیز چې نو تخیل دی، خیال دی. د خیال اثر د ټولو نه زیات دی. نو په دې کتاب کې چې مونږ کله ګورو نو په دې کې ډېر زیات فکري بلوغت دی، په دې کې دننه ډېر سیاسي بصیرت دی، په دې کې دننه ډېر فني کمالات دي، په دې کې ډېره دوراندیشي ده، په دې کې دننه د شاعر د اخلاص انتها ده بالکل، چې هغه د خپل قام او د خپل ولس او د خپل انسانیت سره څومره مینه لري، داسې مینه ډېر کم خلک لري. دا د شاعرانو په برخه باندې رسي. بدرالحکیم صاحب ناست دی، دی به تجزیه ښه وکړي او هغه دا ده چې مونږ په دې ورځو کې دا کم څه په مونږ باندې تیر شو، په دې کې که مونږ فرض کا نیغې خبرې شروع کړو نو د دې مطلب دا شو چې نیغې خبرې خو داسې شوې چې تا سولی ده هغه د بیان کله کده یو صحافي چې دی صحیح صحافي دا دی چې هغه په خپله پکې څه شامل نه کړي چې څه وویني هغه بیان کړي، دا د صحیح صحافي نتیجه ده. خو شاعر ادیب چې دی نو هغه به په علامت کې، په اشاره کې، په کنایه کې، په چل ول کې، په اسې ټوکو کې، په ګپ شپ کې به تا ته د ژوند دغه حقیقتونه وښیي او دا به تا سره خوندي کړي او ته به بیا دا امانت نورو خلکو ته رسوي. نو زه ګڼم چې په کوم رنګ کې دې ملګري د حقیقت پسندۍ او د ترقي پسندۍ دا کومه مظاهره کړې ده، تاسو یقین وکړئ یو وخت داسې راغلی چې زه په دې ویلو مجبور شوم چې که غمونه د دوران راوړل پکار دي، شاعرۍ ته لږ جانان راوړل پکار دي. ځکه چې مونږ دومره وینې زوی ولیدې، وینو زو یې سحره کړله په منه، بیا د حسن و عشق داستان راوړل پکار دي. مونږ په دې مجبور وو چې یاره د دې حالاتو نه خو مونږ سترګې پټولی نه شو. شاعران دا ټول شاعران چې دي دوی چې کله ولیکي نو په خپله ورته وجاړي او بیا د هغې نه پسې 2-3 ځله ځان ته ووایي نو هلی خلکو ته ویلی شي، که نه دا ویلی نه شي. کوم چې حقیقي شاعران دي هغې هم داسې کوي، هغې نه دا نه کېږي، هغې بیا ویلی نه شي چې دا به وایو دې خلکو ته څنګه، ځکه چې د هغې معنو هغه جوس د ده په دې تخیل کې دننه موجودي. نو زه تاسو ته یو ځل بیا مبارکي در کومه چې زمونږ فنکار، زمونږ شاعر، زمونږ تخلیقکار د ډېرو سختو نه تیر شو او هغه په خپل امتحان کې پاس شو. زمونږ د نورو طبقو ډېرو طبقو خلک فیل شوي دي په دغه امتحان کې. رښتیا ویل چې دا د هر چا د وس کار نه دی. زه اکثر دا خبره کومه، نیشنل کالج آف آرټس په لاهور کې یو کالج دی چې پای کې د آرټسټان او پای کې د مصوران او پای کې د مجسمه سازان او پای کې د آرکیټیکټس او دا ټول پکې جوړیږي. یو وخت داسې چې په ټوله ایشیا کې دا یو کالج و، نو هغې ته د 13-15 کالو کې زه څو ځله لیکچر لتلی یم، هغې ته زه کلچر ښیم، پښتون کلچر چې څه دی. نو زه چې په وړاندې ځل لاړم غالبا چې دا به د کال 1995 یا 96 فاروق شاه صاحب ته به یاد وي، زما ملګری دی هلته په هغه وخت کې په ایډمنسټریټیو سټاف کالج کې. نو هلته چې زه وړاندې ځل لیکچر لتلم نو دوی ما ته لیکلي چې ستا ته به 143 سټوډنټان ناستي، زیات تر به پکې جینکۍ او فرشي ناسته وي او تا ته به یو کرسۍ پرتی او باقي که ته ملټي میډیا غواړې او که ته بورډ غواړې او که ته څه غواړې، ټلویزیون غواړې او که ټیپ ریکارډ غواړې، چې څه غواړې تا ته به مونږ هغه درکوو. نو ما د هغې دپاره ټول مواد راجمع کړي وو. چې کله چې زه لیکچر مې شروع کړو په کلاس کې یو 2-3 کسان داسې ناست وو. یو جینۍ وه، هغې دا یو مخ سپین کړی و او بل یې سور کړی و، په دې سر یې څه انټینا غوندې هم ولاړه وه. یو هلک پکې ناست و چې هغه په سر به یې د میزري دا ټوپۍ په جومات کې چې کومه ټوپۍ هغه وه او د مولانو سپوټی په دې اوږه پروت و، تسپې اړولې او سترګې پټې کړې او لیکچر کې ناست و. دغسې 3-4 کردارونه نورو. نو ماله غوسه راغله چې یاره زه دا کسان وباسم چې تاسو سنجیده نه سبق نه وایئ.
خو غلی ناسو نو ما بس ټیک ده چې کله لیکچر ختم شو زما په ذهن کې دا خبره ناسته ده نو ما هغه انچارج ټیچر ته وویل د هغې وخت کې پرنسپل د فیض احمد فیض صاحب لور و سلیمه هاشمي هغه محترمه پرنسپل د په دفتر کې موږ ناست نو ما هغه استاد ته وویل هغه انچارج چې ما ورته سر زه په دې پوه نه شوم چې دا څه سټوډنټان داسې سنجیده نه وو نو ما ته وی کم لکه مثلا نو ما ورته وویل چې هغه هلک چې تسبیح اړولې هغه جینۍ نو هغه وخندل او دا خو موږ دوی له اساینمنټ ورکړی اساینمنټ یعنی دوی به د دې مولا په کردار کې یا د طالب په کردار کې به د ټوله ورځ تیری او بیا به سبا له د ملګرو ټولو له موږ پروفارمه ورکړو چې د څنګه دا کردار وکړو چې دی پکې څومره ورننوتی و او دغسې دا جینۍ چې د دې ته د ریډ انډین کردار مونږ ورکړی نو ما د دې څه فایده ده ما ته وایي د دې دا فایده ده چې دی بې شرمه شي نو ما یې ولې وایي چې دی د روایاتو د مذهب د ثقافت د چاپېرچل د قیدونو نه آزاد تخلیق وکړي نو دی به څه نوی شی پیدا کړي نو ما وایي ښه ما وایي مونږ که چې لیوني پیدا شي ما تاسو لیوني جوړوئ او په مونږ کې چې پیدا شي مونږ یې وجنو نو داسې مونږ کې داسې لیوني پکار دي چې رښتیا ویلی شي دا کوم رښتیا چې دا شاعران وایي دا فنکاران وایي دا تاسو ویلی شئ دوی پکې د سر نه دانګي او د دې دپاره چې دوی خپل قام ته وطن ته انسانیت ته خیر رسول غواړي رښتیا چې ونه وی نو دا خو هر څه تباه برباد شو که ټول لګیا دي دروغ وی او تم دروغ وی نو بیا خبره ختم شوه پرېږدئ دا شاعران ادیبان دا تخلیقکاران دا فنکاران چې دوی رښتیا رښتیا ووایي او چې دوی رښتیا نه وایي لکه یو خبره پکې رایادېږي یو هلک زلمی هلک و هغه ته مور وویل کونډه مور یې وه ورته ویل زویه ستا دا ټوپۍ زه په هفته کې 2-3 ځله ګنډمه دا ولې شلېږي نو ورته ویل چې مور دا اصل کې د رښتیا ویلو په وجه شلېږي نو ورته ویل د رښتیا او د ټوپۍ د یو بل سره څه تعلق دی نو ورته ویل چې د رښتیا ویلو او ټوپۍ ډېر ژور تعلق دی لکه زه اوس تا ته رښتیا وایم ته به اوس پخپله وګورې مور ته ویل ښه مور لکه تا ته زه رښتیا وایم وایي زما د پلار د مرګ څو کاله وشو او ورته ویل 15 کاله نو ته د هر وخت سر سړه چاته کې نو هغې وله یو ټس په دې سر ورکړی دی نو د ټوپۍ راکوزه کړی مور ته ویل دغسې شلېږي وایي دا وګنډه اوس او ته وایي زه خو ستا مور یم ته ما ته ولې دا خبرې کوې نو مور هم دغه د رښتیاو په وجه شلېږي وایي چې رښتیا ووایم بس په دې شلېږي نو شاعر ادیب چې دی دی به رښتیا وایي چې سوچه ادیب یې د دې خاورې صحیح بچی او په انسانیت ککړي او رښتیا وایي او که نه وایي نو د دې مطلب دا دی چې هغه به بیا څه حیثیت نه وي او بیا نه پاتې کېږي د دې خاورې گواهي به دی داسې ورکوي چې دی د دې خاورې د مارغانو نه خبري دی د دې خاورې د فصلونو نه خبري دی د دې خاورې د میوو نه خبري دی د دې خاورې د موسمونو نه خبري چې په ده بوی راشي په انګلینډ کې هم د پرفیوم بوی پې راشي دی داسې بوی راکاږي وایي چې یاره دا خو زموږ د ټانګ د شولو بوی چې واغسې بوی دی چې د ده په ذهن کې دا ټول بویونه ناست دي دننه دا چې په موبایل کې اواز واوري دی وایي چې دا خو زموږ د ټیغک اواز دی چې پخپله ورته پته وي چې دا زما د خاورې د مارغه اواز دی نو چې کله د ده دا مقامیت او د ده دا قومیت نه وي د ده خپله پیژندګلي نه وي دی هېڅ هم نه دی دی د دنیا په سیلاب کې ورلاهو خسنی دی ډېر خسنی پکې ځي دی پکې هم لاهو دی نو دا زموږ د دې خاورې نماینده شاعر دی زمونږ د خاورې زمونږ د دور زمونږ د عصر ترجمان شاعر دی او زه دا ګڼمه چې مونږ خو هغه خلک وایي چې علامه یو تر بل زارېږئ ما د محفل یاران لیده چې خاورې شونه مونږ افسوس دی مونږ د یو بل احترام د یو بل د جذباتو د یو بل د مقام مونږ ستاینه او مننه نه کوو دا زمونږ دپاره ډېره د افسوس خبره مونږ چې څوک پېژنو راته هېڅ هم نه ښکاري مونږ دا هېڅ هم نه دی او چې نه پېژنو نو بیا راته څه شی ښکاري دا غټ غټ خلک په مونږ کې ډېر زیات دي نو د دې وجې نه مونږ پېژنو هم نه دا چې چېرته دا نه نیمه وایي نو بیا به ښه وه که نه په مونږ کې ډېر دي په مونږ کې ډېر لوی لوی خلک پیدا کېږي په کوڅه پیدا کېږي کور په کور پیدا کېږي دا وقدروئ دا ونازوئ دا ستاسو نه هېڅ هم نه غواړي مینه در نه غواړي او دغسې چل دی د ټوپۍ چې شلېدلې خو همدغسې شلېدلې ده که نه
د که فرض که دی لاړ شي دی وایي چې زه ځان له ډېرې پیسې ګټم دی به ډېر شی پیسې وګټي خو دی د کلي د خپل سکول بچو ته ناست دی چې د دې بچو تعمیر پکار دی او زه تاسو ته دا شورټي در کومه چې د دومره مثبت استاد چې دی چې په سکول کې موجود وي او د ده په شان استادان موجود وي نو دا قام به هله ترقي کوي. ټوله دنیا چې دی هغوی په خپلو بچو باندې انویسټمنټ کوي. یو ځل یو چیني د چین د یو مشر نه چا تپوس وکړو چې تا څه وکړه دی قام له نو هغه ورته زه غالبا چې موضوع تنګ یا څوک و هغه ورته په جواب کې وویل ما چې څه وکړه قام له دې نتیجه په 15-20 کاله پس راښکاره کېږي. هغه ورته څنګه وایي چې ما د قام بچو ته د دوی ماضي د دوی حال او د دوی مستقبل ښودلی دی په سکولونو کې. زه تللی وم چین ته تاسو یقین وکړئ چې د کم تاریخي ځای ته کم د سیل ځای ته به زه لاړم نو هلته به 3-4 ډلې د سکولونو د ماشومانو ماله مخې له راتلې 3-4 نه 6 ډلې هغې سره به استادان ورسره وو هغوی به ورته لګیا وو ډیمانسټریشن به یې کوو او هغوی د ماشومان یې په انګریزۍ پوهېږي د هغوی سره ما خبرې هم ډېر شی وکړې او هغوی ډېر په ښکلي انداز کې د خپل وطن او د خپل خاورې سره د مینې اظهار کوو او هغوی په دې هم پوهېدل چې یاره موږ له څه کول دي زموږ به مقصد صحیح نو زمونږ بدقسمتي دا ده چې موږ ته په نصاب کې خپله ژبه نه ښودلی کېږي چې ستا خپله ژبه نه وي نو ته پردی مذهب وایې ته پردي روایات وایې پردي اتلان وایې پردي هر څه وایې په پردۍ ژبه کې خو پردی شی که نه چې خپله ژبه دي نو په خپله ژبه کې به ته خپل مذهب وایې خپل روایات به وایې خپل مشران به وایې خپل قدرونه به وایې ستا بچی د دې وجې نه د خپل ځان نه لرې وځي چې دته خپل ځان ښودلی کېږي نه چې کله دته دا پته نشته چې ملک احمد څوک و شیخ ملي څوک و باکو خان او ګجو خان او خوشحال خان او ایمل خان او دریا خان او باچا خان او فقیر ای پی څوک او هغوی څه کړي دي چې هته دا پته نه نو بس غرق دی. زموږ یو ملګری دا په ټوکه کې وایي د غرق 3rd فارم دی غرق ډه نو مطلب دا دی چې بیا به همدغه 3rd فارم ته خبره رسي بیا به ماضي ته جوړېږي نو لږې سترګې غړول دي لږې سترګې غړول دي زموږ د ټولو خپله ډیوټي ده خپل فرض دي هر څوک چې په خپل ځای څه کولی شي. زه نن ډېر فخر محسوسوم دومره فخر محسوسوم چې په د سوات په د ننني ادبي تقریب کې زموږ د بهر نه د راتلو بلکې ما او لایق صاحب په دواړه اوس په باري صاحب ته خو هم په باري صاحب یې کوم نو مطلب موږ دواړه چې یو زموږ د دواړو د راتلو اړو ضرورت نه تاسو په خپل کور کې ډېر ښه پوره یې ماشاءالله ډېر اعلی سوچ ډېر اعلی فکر او دا د ابراهیم بیدروال او دغه چې دی بدرالحکیم صاحب او نور ډېر شی ملګري پکې ناست دي هغوی پکې ناستوي علم نه دي هغوی غلي ناست دي دا وګوره پروفیسر ناست دی افضل خان صاحب نو زمونږ چې کوم فرض جوړېږي هغه مونږ له پېژندل دي چې مونږ له څه کول دي دا وطن به مونږ له بل څوک نه جوړوي دا مونږ په خپله جوړو او چې مونږ د دې وطن اختیار په خپله اخیستل غواړو نو هله به زمونږ په لاسو کې چې مونږ وایو چې دا زمونږ نه دی نو بیا خو زمونږ نه دی نو بیا خو به چې چا رانه چا ورسره څه وکړو چېرته یوړو د دې هر څه اختیار به موږ په خپلو لاسو کې اخلو او موږ به خپل فرض ادا کوو موږ به د خپلو بچو د مستقبل لپاره هر هغه منصوبه چې کومه کېدی شي او کومه ممکنه او کومه ضروري ده د هغې نه به حکومت هم خبره وو او ولس به هم خبره وو او که چېرې داسې نه کوو نو موږ به خامخا تاوان مومو. حمزه بابا فرمایي چې پرېنوځي په ښکته پښتنو پښتو چې پرېنوځي په ښکته پښتنو پښتو کړی جګه تر اسمانه میړنو پښتو کړی سور داسې تارونه د ملت د رباب کړی سور داسې تارونه د ملت د رباب چې هره پرده غږ کې چې پښتو